السلام علیکم و څنګه له خیر دی امید لرم چې تاسو به خیر دا پاور بینک ته کم ته چې تار نه لګي بغیر د تاره بس موبایل پې له پاسه کده او دا به چارج کیږي بس تاسو کوي دا 10,000 پاور بینک دی او دغه 2500 روپو پورې ملوېږي دا ټومیټا کې بس موبایل بله باسک ده او دی به چارج کیږي نو دوستو ښکاري دی به تار ته ضرورت نه وي تار لګولې ته опасно в очарочки дабы тебя какие блекинги да что в кейн да и дабы дабы комаль пауэрбэнк Yeah.